د امریکا ولسمشر جو بایدن د ران ایر هوای شرکت د یو مسافرلونکو الوتکې د جبري کینولو د یو خبریال د نیولو په خاطر د بیلاروس حکومت غندلې. بایدن دا اعلان پرون څو ساعت وروسته له هغه وکړ چې د اروپایي ټولنې مشرانو پر بیلاروس د نویو اقتصادي بندیزونو پر لګولو موافقه وکړه او د غړو هیوادونو د ملکي هوایي چلن پر شرکتونو یې غږ وکړ چې د ختیځي اروپا د هیواد پر فضا له تیرېدو ډډه وکړي. د دې موافقې له مخې بیلاروس هوایي شرکتونو ته اجازه نه ورکول کیږي چې د اروپایي ټولنې له هوایي ډګرونو او هوایي حریمه کار واخلي. د بیلاروس پر وړاندې د امریکا او اروپایي ټولنې غوسه وروسته له هغه وپارېده چې د دې هیواد چارواکو د ران ایر د هوایي شرکت الوتکه چې له یونانه لیتوانیا ته روانه وه د بمي حملې د جالي ګواښ په پلمه د یوې جنګي جټ الوتکې په وسیله د منسک هوایي ډګر ته راښکته کړه او د اپوزیسون فعال او ژورنالیست رومان پراتاسیوچ یې توقیف کړ. د ایران نگاهبان شورا د راتلونکي میاشتې ولسمشریزو انتخاباتو ته د اوو کاندیدانو نوماندي تایید کړې او د ځینو راپورونو له مخې د سخت دریزي شورا د یو شمېر پیژندل شویو سیرو نومونه حذف کړي دي. دولتي تلویزیون د نگاهبان شورا د ویان په وینا خبر ورکړ چې له نږدې 1590 کسانو یوازې 9 تنه تایید شوي دي. د نگاهبان شورا ویان د دې اوو کسانو نومونه یاد نه کړل او څرګنده کړه چې وروسته به یې د کورنیو چارو وزارت اعلان کړي. نیمه دولتي اژانس پارس پرون خبر ورکړ چې نگاهبان شورا د علي لاریجانی نوم لري کړی دی. د یو منځلارې کس و چې پخوا د پارلمان رئیس و. همدې اژانس د یو شمېر سرچینو په وینا چې نوم یې نه دی اخیستل شوی ویلي دي چې د اوسنی مرستیال ولسمشر اسحاق جهانگیری نوم هم د نوماندانو له لسته حذف شوی دی. همداراز د پخوانی سخت دریزه ولسمشر محمود احمدی نژاد نوم له لسته لرې شوی دی. د امریکا په متحدو ایالتونو کې د کورونا ویروس د مضبوطو مواردو شمیر د تیر یوه کال تر ټولو ټیټې کچې ته راټیټ شوی. دا په داسې حال کې ده چې د هیواد په سلو کې شاوخوا 60 وګړو ته د کورونا ضد واکسین لږ تر لږه یو ډوز ورکړل شوی دی. په امریکا کې په تیرو 9 ورځو کې د نویو مواردو شمیر له 180,000 او د دې ناروغۍ له کبله د مړینو شمیر په روانه اونۍ کې له 400,000 څخه راټیټ شو. خو برعکس په آسیا او په تیره په هند کې د دې ویروس د نویو مواردو د زیاتېدو له کبله اندېښنې په زیاتېدو دي. په هند کې پرون په دې ویروس د اخته کېدو له کبله د مړو کسانو شمیر له 300,000 واوښت. په تایوان او ویتنام کې چې د کورونا ویروس د نویو مواردو شمیر زیات شوی هم د دې ناروغۍ پر ضد مبارزه چټکه شوې. په اروپا کې هم د کورونا د مثبتو مواردو شمیر په کمیدو دی ځکه اروپایي هیوادونو د امریکا په څیر د واکسین کمپاین پراخ کړ.